بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. دا مشرق تيو پروگرام نخ منصر زيم لهازلي او زيم زاهد ميرو خيل زيد سب پي ٹي اي جلسي خوب دي قتلي بي جلسي كنونشن دي هر سب کو تو منگ وایو اوی خو نور سد پرین خو دا غبر کر کنونشن دي پروند کو هاټ او بلور د باجوړ لګ من کو ګور اول د باجوړ نو سوچکا د باجوړ سم دم سړکونه وکنستل لارې باندې کړل دغه باوجود په زرګونو خلک رال او ورکر کنونشن ته په لار کې او ته خندان واچول نیټ او ته اف کورس او ته خدای باوجود رال په وتا اوس کتلې په کوهات کې پرون په کوهات کې زما په خل په ګراوند کې نور ځای بنو چې کوم ځکه ورکر کنونشن او زی ورکر کنونشن ته چوبور زید سے دا سې یو صورت حال دی چې د پی ټی آی مقبولیت بجای د دې چې کم شي هغه ورځ تر ورځه نور هم سیوا کی نور سیاسي جماعتونو چې کومه جلسې کړي دغه لپاره د پراپر پلاننګ د جلسو د ټیمونو د تشکیل باوجود جلسې کې خلک راوستل له هغوی لپاره بیا هم ممکنه نه دی وخت په پاکه په خبر پښتونخوا کې سیاسي جماعتونو ته کومه وګورو نو پاکستان تحریک انصاف پارلمنټیرین کم د جل پرویز خټک باټي وایي هغه په میدان کې د عوامي نیشنل پارټي په میدان کې دا بلاول سے بیا خیبر پختونخوا ته راغلی و بیا را روان دی جماعت اسلامي هم سهاده پورې په میدان کې وړې غټې جلسې کوي مولانا صاحب یو دوه نیمې وکړلې بیا د هغې نه پس هغه تقریبا سایډ ته شوی دی د هغې جلسې خو اکثر دغه باندې که نه نه لکه د هغې هغې ته څه سیاسي جلسه نه شوی ویلی مطلب هغې د مفتي محمود کانفرنس کوي هغې په نوم باندې په هغې کې هغې صرف مفتي محمود صفتونه بیان او دا د فلسطین په نوم باندې دا جلسې ملسې وشوې اوس هم نه نیم فیصله به تاسو ته پته راکړي چې موږ به د فلسطین په هکله په ټول ملک کې ریلیز وباسو او هغه به کوو مولانا صاحب به د هغې مشري کوي ایشو چې کومه دا ده چې پاکستان تحریک انصاف په عمومي توګه په ټول ملک کې نن بتاته سهیل وړای چې کالم هم کتلی سهیل وړای چې په خپل هغه کالم کې د یو دوه یو نون لیګي او یو خفیا ترمنځه باتچیت باندې یو ډایلاګز هغه لیکلی دی په هغه ډایلاګ کې هغه لیکي چې موږ مقبولیت ته نون لیګي او تو او ته وایي چې یاره جي مقبولیت او دا خو په یو ځای دا دی خو اوس هم په اربن ایریا یعنې په ښاریزو علاقو کې د پاکستان تحریک انصاف مقبولیت د 70 نه 80% پورې دی او که دا ووټر د انتخاباتو په ورځ راووته نو د هغې بیا ودرول زموږ دپاره کار نه دی زموږ د وس کار نه دی دا هغه بنیادي سیز دی چې دی وکېږي خو د انتخاباتو که موږ وګورو د پاکستان تحریک انصاف ورکر کنونشن په پنجاب کې نه دی شروع په سند کې نه دی شروع بلوچستان کې نه دی شروع هغوی صرف د خیبر پختونخوا نه د دې آغاز وکړ او اوس توقع داره چې هلته به هم په پنجاب کې هم د ورکرز کنونشنز آغاز وشي دلته خو تاسو ته پته ده نوی د هغوی لیډر راغلی دی شرف المروت هغه مشري کوي دیس از لبه لږ پوینټ لبه بیا راځو چې پاکستان تحریک انصاف چرته ولاړه ده پاکستان تحریک انصاف به نن تاسو ته پته نن په های کورټ کې یو کیس هم و هغه کیس لږ حواله به زه درکړم زاهد صاحب نن پېښور های کورټ کې نن د پاکستان تحریک انصاف یو درخواست جمع کړی و چې الیکشن کمیشن موږ د انتخاباتو د عمل نه د لرې کولو دپاره هڅې کوي کوششونه کوي موږ نه د بیټ نه اخلي نو مهرباني وکړئ الیکشن کمیشن چې کوم دی دغه کومه فیصله کوي هغه فیصله څه شی ده هغه د زموږ د ضمني انتخاباتو په حقله ده سوري ضمني نه انټرا پارټي الیکشن په حقله ده بالکل نو د هغې په حقله مهرباني وکړئ چې الیکشن کمیشن د دغې نه منع کوي نو نن پېښور های کورټ الیکشن کمیشن پاکستان ته احکامات جاری کړل چې ته فی الحال کیس کې چلے وچلوه خو د حتمی فیصله به نه کړې سو پورې چې پېښور های کورټ نه یې کړې تاسو ته پته و دا صرف یو قسم نه ریلیف رالی او ریلیف هر چا ته تاسو پته زاید صاحب املاو شوی دی ګوره دا سټی خو چار سره لاس هر سره ته ملاویږي او مینه شل پاره به تاسو تنقید هم کتلی او یی پرون رټ دا یار شونن پاغي باندې شونوی مو شولاو نن دا یو حق فیصله مو شولاو
عدالت چکم دے بے یو سیاسی جماعت تا چکم دے دے ریلیف فرکول پسلسل کوشش کئی خلیہ سیب زمان اصل کی نن توستا پت استانن دا ٹول نغڑ خبر دا دے پا کم بانے چا زمان دا 1947 نو سا پورے دا مسئلہ روانا دا دا ٹول نغڑ خبر نن دا او ما نن امید ساتا چیارا زمان دا پاکستان خلق چی دی او خاص کر مثال پا طور بانے زمان گا مشران چی کم دی نواز شریف سیب و زرداری سیب دا غی سٹیٹمنٹ را لالخو دا آغا حوالی پا کسا ذکرنو ما او نکت کم از کم تاستا پتا نن انڈیا سپریم کورٹ چی کم دی آغا فیصلہ کردی دا دا کشمیر حوالی سر او دا کشمیر 370 آرٹیکل چی دی آغا برقرار پاتے کو دا دی مطلب دا دی چی مونہ کشمیر لار زدے ہو خسار را خبر بازدہ کانونی طور بانے مونہ لار ریف ریس کو مانگا دا پلسطین غم کو خو پچھے چی زمون جا گڑا دا آغا حکومت ہو لگے دا آرٹیکل 370 اگوی ختم کا دا انڈیا ہو 370 ختم چی کنو دا دی دا ختم دو سارا دا کشمیر زانگڑ حیثیت ہم ختم شا چی کشمیر کے بار انڈینز مکان شو آغستے داغی بے اوزان لے حکومت ہو آغا سٹیٹ و سٹیٹ حیثیت داغا ختم شو نسو چلے ہو کو داغی اگا جداگان حیثیت چکم دے آغا اولا ختم ختم آغا فیصلہ داغا زی بازی خلقو چکم دے عدالت کی چلنج اطلع سپیلو نو تک بین داغی خلاب تلیو عدالت لڑا لے و عدالت دے حکومت پا حق کے فیصلہ ہاں نا برکار رسا تلا دا لکن زمان خو اول خیال داو چی لکن مثال تاسو مولانا سے پدی خبر پس ما خبر ہو کر ٹھیک دا چی تاسو ویل چی نن اغا اعلانو کو چیزا فلسطین دا پارا دا غا کوما نو زدہ خبر کوما چی فلسطین خو زمانگا روستو محور دے پا دا غا کی پا ترجیحاتو کی زمانگ دا تون نغٹ ترجیحات خو دا غا دے کشمیر دے ٹھیک شو مقبوضہ کشمیر او اغی نن فیصلہ ہو شو ٹھیک شو یو خدا خبر اس دوی ما خبر مقامی طور بانے دا انتخاباتو لحاظ سے خبر ادا دا چې تاسو ته پته ده چې په دې ملک کې څوک بعضې قوتونه داسې دي چې تاسو ته پته ده چې د هغې حوالې سره څوک خبرې خو نه کوي خو خلک چې دي هغه د هغې حوالې سره د هغې په زړونو کې څه بغز یا څه حسد شته دی ټیک ده او هغه بغز او حسد چې کوم دی د هغې استغاره چې څوک جوړ شي که هغه لحاظ صیب وي او که هغه شیرافضل مروتی او که هغه عمران خان وي که هغه په نورو شکلونو کې خلقی ٹھیک شو دا استغاره دا آواز چې څوک بولن کی خلق ټول دا غنی چې په خپل ځا آواز نه شو چې تورې دا سړی زما آواز وچتی نو خلق هغه پسې کیږي ٹھیک دا تاسو ته پته ده په 2018 کې سوخ کې د عمران خان صاحب چې کله حکومت جوړېدو نو نواز شریف صاحب چې کوم دی دا غې نمخ کې نواز شریف صاحب خو په مقبولیت کې ٹھیک دا بیا ایک دم چې دا غ مقبولیت ختم شو او بل طرف تر راغی اوس خبره دا د لحاظ صاحب که په سړک کندلو باندې د چا مقبولیت ختمیږي نو دا نور هم سیوا کیږي ټیک ده ښه طریقه دا ده چې دا آزاد پرېښودلی شي لحاظ صاحب او دا خلک راپاسي او دا خلک چې کوم دی د ووټ په ذریعه باندې خپله فیصله وکړي آزادانه آزادانه فیصله او دا به ته په دغه طریقه ختمې دا پارټي مطابق د اختیاراتو سرچشمه څوک ده عوام دي بظاهر نه نه خو لکه دا عین خو بنیادي توګه دا تا ستا د خبرې انډول کومه هغې ته د حل راایستلی عوامو ته د حق پرېږدي عوام هغه حل یې راایستلی دی او حل دا دی چې عوام دې فیصله وکړي بل چې چا له ورکوي بله خبره دا ده لحاظ صاحب چې ګوره عمران خان صاحب خو چې کومې خبرې کولې هغه هر چا ته معلومه وي چې هغه ګپ لګي چې کله ویل زه امریکي اوخ کلم او چا ویل زه چا اوخ کلم او کله ویل زه چا اوخ کلم تاریخ خو به همیشه دا لیکي چې د پاکستان په تاریخ کې که تر څو پورې چې بل وزیر اعظم په عدم اعتماد نه کړی د عمران خان صاحب واحد او واحد په دې 75 ساله دور کې زمونږ واحد وزیر اعظم دی چې هغه لاړ نو تاریخ خو دغه بلی کی ټیک ده اوس خبره دا ده چې عمران خان صاحب چې عمران خان صاحب کله راوستلی شو ام خلکو ته پته وه چې دا خلکو راوستو بالکل خلکو ته پته وه عامو خلکو ته هم پته وه په ګاډۍ کې به چې خبرې بلکې زه تاته دا ویم چې سابقه آرمی چیف چې کوم دی جنرل جهانگیر کرامت صاحب هغه وی دغه ته لاړو باجوا صاحب ته د باجوا صاحب په وختو کې او ورته وویل چې بار د ګاډو والا نه دي سبزو والا دی ته چې ودرېږي نو دام بدرد وی او ټول بدرد مونږ ته وی نو مهرباني وکړئ تاسو د خپلې خبرې چې دي د فیصلې چې کوم دي دا تاسو وروستو شئ ریورسو لګوئ مونږ ډېر خوشحاله شو لحاظ صاحب چې ریورسو لګئ ټیک ده اوس خبره دا ده چې مونږ ته اوس دا ویلی کېږي چې نواز شریف صاحب ډېر ښه سړی دی ٹھیک ده کنه او هغه به د ملک وزیر اعظم وي او هغه دپاره عدالتونه هماغه کردار ادا کوي کوم کردار چې په 2018 کې د نواز شریف د عمران خان صاحب دپاره ادا کېدو نو ټیک ده نو خلک دا ګوري لحاظ صاحب چې ګوره اول یې یو راوستو
اوس دا بل را وستو اول یو را لړکو اوس دا بل را لړکای با ٹھیک شو دې ته خلک ګوري له حساب خلک ظاهر خبره ده چې ملک با دغه خلک چې کم دی کم چې حکومتونه جوړوي غرزي دی به ملک یا نقصان رسولې یا نه رسولې خو د خلکو په نظر کې د خلکو په نظر کې د ټولو نه غټ نقصان چې کم دی دادی ملک زکه ورکی له حساب چې د ټولو نه غټ ډاکوان چې کم دی بدنام خلک ګوري راولي په حکومتونو کې زمونږ مشران کوي ٹھیک ده د کرپشن غټ غټې مقدمې چې پچا باندې د چا غټ غټ کرپشن کړي غره ولی زمونږ په دې ملک هغه مشران کیږي له حساب نو زخه زمونږ ګیله راځي د سیستم نه ګیله ځکه راځي چې اخر چې ملک سره خلک مخلص دي او ټول یو شان مخلص دي لکه دوه خلک داوا کولای شي چې مونږ مخلص یو یو هغه خلک چې حکومتونه جوړي دویم د عوام دا داوا کوي چې مونږ د ملک سره مخلص یو ټیک ده نو چې دا د ملک سره مخلص دي مثال په تور باندې نو بیا دغه خلک ولې داسې خلک راولي په عوامو د پاسه کې نه چې مثال په تور پریدي دي بس ګوره لحاظ او زاهد دي پریدي ټیک ده لحاظ صاحب مونږ دې پریدي مونږ به خپل مستقبل په خپله جوړ کړو که کم سړی زمونږ نو خوښ پنځه کاله پس په بیا راغورځو او که تا ته دومره اعتراض دی ته په دې قوانینو کې داسې قوانین راوله چې ټیک ده یو سړی مثال عوامو له دا حق ته ورکړه چې که یو سړی پنځه کاله ستا کار نه کوي مثال په تور ستا هغه وعدې نه پوره کوي نو آیا د پنځو کالو نه مخکې ته دی د حکومت نه راکوزولی شي که نه شي راکوزمولی بحث خو په دغې په کار دی که نه لحاظ بحث خو په دې نه دی په کار چې یاره مثال ته بس پنځه کاله ته وکړو بس ته ټیک نه وي اوس ببل راځي بیا ببل راځي او دا تجربې به همیشه په مونږ په دې خلکو کېږي نو زما ګیله غټه ګیله د ډېرو خلکو ګیله چې دی د دغه خلکو نه جوړېږي د کم چې حکومتونه جوړي چې یار تاسو مهرباني وکړئ د ملک په یو سیستم باندې پرېږدئ یا خو بس صفایي وکړئ ټیک ټاک صفایي وکړئ چې چا غلا کړې ده هغه ټول روباسي او چې نه کوئ له حاصب نو دا نور ملک پہ ولې تباه کوئ چې دا سپاتې دي دام پہ بس چې سو ته پاتې دي دا پغې خورې نن وتا د عدلي یو معزز جج بتا دغه کتلې هغه خط پم له هم کتلې بالکل جسټس اجازه احسن صاحب بالکل خط لیکلې مستقبل چیف جسٹس تھے مستقبل چیف جسٹس دے دی وقت کے تھرڈ ان کمانڈ دے اور روان کال کی چیف جسٹس تھے چیف جسٹس تھے او اگر لکھلو حالانکہ خط تا پخپل یو د تضادات مجموعه ده کا تا او کا تو پاره کی چکم اغا ده بل اور د پروسیجر ان کنڈکٹ چکم بل غلیو پاره بند را دم خو حیران ته په دې خبر را ل چې هغه تنن د سینیارټی کم سی زیاد ده ناغه پخپل د ججانو د تعیناتۍ په وخت چې کومه فیصله شوې وه د ججانو د تعیناتۍ په وخت خپله فیصله کې چې عدالت د ساری بار اسوسیشن لاړلی چې تاسو د های کورټ نه کوم ججان روچ تاته وایي نو دا د سینیارټي په بحث روچ دا جونیئر دی او دا چې تاسو کوم نامزد کړی دی هغه جواب ده د ده په تحریري جواب کې دی دا په هغې کې د لیکلي وو چې سینیارټي چې کوم دی داسې معیار نه دی دا معیار نه دی او دا چې عدلیې ته کوم ښکاري نو دا به په هغې باندې هغه فیصله کوي بالکل دغه شي نن هغه وایي چې یاره زما سره مشاورت چې کوم دی شوی دی دا یې نه دي ویلي چې نه دی شوی خو زما هغه فیصله چې کوم زه بیا خبر شوی نه یم د هغې نه حالانکه په هغې کې هغوی دغه له اختیار ورکړی دی ججانو او سپریم کورټ چیف جسټس له ایشو دا ده عدلیه تقسیم ده پارلیمنت تقسیم دی عوام تقسیم دی جماعتونه تقسیم دي سياسي جماعتونه خپل مانس کې تقسیم دي اپ ادارې خپل مانس کې تقسیم دي ټوټلی تقریبا ټیک شو یو اداره هم د بل دغه چې زید سب زما د وجود کې راځړل ک ډیر مضبوط دی کنه ډیر مخزړل دی او زړه شپې ته وکاله شم مو د ازړه مملکه دا شپاره سو د پینزل لس کالو دالک پشان ځوان او خخسته یې او زما ګردې کار نه کوي زید سب کنه بالکل زبر بیمار ما ټول سیستم دی کنه سیستم په ځای سب ځان لنه چلی ګوره کوي درې سلور خلک دا غنی چې له حساب دا ټول ملک منګه چلو نو بس بیا خو ټیک تاغي چلی کنه لګیا دي کنه او کنه وای چې نه دا منګه ادارو باندې چلو نو بیا به اداري مضبوطی یار یو سیستم به مضبوطی راځي ما او په دمه کې نه پاس مزه تاسو خبره کوم پاکستان تحریک انصاف دو بیانې جوړیږي دی وخت کې یو در پاکستان تحریک انصاف یو در پاکستان تحریک انصاف مخالف آیا د پاکستان تحریک انصاف نه ولې دومره سیاسي جماعتونه نور یریدلی دي چا د انتخاباتو مؤخر کول غواړي تاخیر کول غواړي او د هغې چې کوم بیانات دي د هغې حوالې باندې زه تاسو ته درکوم موږ سره اوسئ راځو د یو وړې شاندمې وروستو ویلکم بیک ټو د شو زید صاحب هم هغه موضوع ده روانه ده او هغه دا ده چې سیاسي جماعتونه دی وخت کې په سیاست کې تا ته پته ده مقابله چې کومه ده هغه د ووټ د لارې کېږي
سياسي جماعت كم مقبول ده دي فصلة تا أستا بترى أبا جلسو بدي سوزن تنش كولا بورد كي ده جمهورية دا طول نغط وصول ده أو بدنيا كده طول نغط إيجاد چه ده هم دا جمهورية ده جمهوري نظام دا بنیادی کایا زګه چې مخ دې نه مخ کې به انسانانو خپل پیسې په جګړو کولې په چا چې کم بزور ورو هغه وکړو اوس دې قانون او دار سره ټیک دا غیر لاري دی به سیسه لپاره انتخاباتو چې کم دې دا غیر قانون جوړ شوی دی بالکل په پاکستان کې مخکې مو خو الیکشن اکټ 2017 په دې کې باقاعده یو بل قانون رالل او هغه دا فیصله کړی چې کمې اسمبلی د وخت نه مخکې ماته شي نال تبا د نوې ورځ د نن انتخابات کې کومه اسمبلی زائد سپ چې وخت پوره کې ال تبا شپې ته ورځ د نن انتخابات کې تاسو پته د دوه صوبو پنجاب او خیبر پختونخوا کې وخت نه مخکې اسمبلی په جنوري په 17 او په 19 تاریخ مات شولې هغه په 17 او په 19 تاریخ د مات اسمبلی زائد سپ تاسو خپل پته ده په کار ده چې د اپریل 16 نه مخکې مخکې دلته انتخابات شي خو هلته انتخابات ونه شو تقریبا کال برابرېږي تقریبا به اوس برابرې لس میاشتې وشوي هلته چې کوم دی انتخابات ونه شو او د هغې لپاره سیکورټي غټه وجه ښودلی شو چې هره سیکورټي ده بله قومي اسمبلۍ کې هم تاخیر وشو د هغې لپاره تاخیر دپاره مردم شماري غټ ریزن ورکړی شو لکه شېبه وړاندې آج ټي وي اسما چې کوم شیرازي هغې ته انټرویو ورکوله زرداري صاحب پاکستان پیپل پارٹی شریک چیئرمین دا وغوی په انتخاباتو کې تاخیروش په واتو ورځو تاخیر سره اس نه کی صحیح وي سب نه کی دا یو کال چې د دو صبح کې تاخیر شو کله نو شو کم دلتا سره یس دا دا غوا والا هو چې انتخابات کې نن کی یا سبا کی خو انتخابات پکار دي نو او هغه چې دا اختیارات د بل چا سره د پکاره د الیکشن کمیشن سره پکار دي مطلب الیکشن کمیشن دی وایي چې موږ روان کال جنوري کې بل کال جنوري کې انتخابات کو کولې شي ټول انتخابات شي او هغه چې وجوهات هم ډیر دي یو خدای هم نامن خراب صورت حال هم او د زرداری سه وایي هوا او دا وایي او د مو جامو سم هم دي په 2007 کې چې کله انتخابات او 2008 کې د بی صاحبہ چې کومه ده د وفات شوی و نو نو شریف سه اعلان وکړ چې موږ دغه کوو انتخابات مخر دي بایکاټ کو جماعت اسلامي په کې غریب او دوکه شو هغه دغهونه کو او ټیک د پی ټی آی بار شو د الیکشن خان چکزای ګروپ او دا دي غریبانان بار شو او نو شریف او زرداری سه بول ویل وی پاکستان کپ ہے اوکے زو سترازم دا زرداری سه بنا لګ زید سه د غړې د استنا تاو کا تاو کا تاو کا تاو کا اپریل 1977 تلارش زه وړو کې ما وخت اوکے او اوسم په یوټیوب باندې د جرنل ضیاء الحق فرست پیچ دی سو کول کې حاضر راش زید صاحب هو سویل دي من بعد نو یو ورځ د نن انتخابات کو پړم بي سپیچ کې غوي بالکل انتخابات بکو او دا انتخابات په فیصله کوي چې د عوام څوک وخت دی څوک نه دي ګوره دینه مخه زید صاحب اور زید صاحب او په 4 اپریل په ځای باندې بیا په سپتمبر 1985 کې انتخابات شو اغه غیر جمعتی ی جمعتی غیر جمعتی سره به روز ته ګورو زاید سیم یعنی چې یو پر مؤخر شو نو به دومره حدا پر مؤخر شو زاید له حساب مشران وی ګوره وی چې تیارو لګي بیان نه وخت کی تاسو ته پاتې ده ټیک ده چې یو پر تیارو لګي بیان نه وخت کی چې یو پر ګوره دا مونږه دا کم چې مونږ ولاین به ماتیږي او وایلیشن چې وشي بیا به سوک پنس کیږي او سبا کیه مونږه کته چی سم نه کیږي 800 خبره نه ده ایز نو پرابلم ټیک زه اوس تاسو ته زرداری سه وای چې انتخاباتو کې خیر د کلک تاخير وشي خبر نه ودی شي له ودی غلام علي صاحب زمونږ د خبر پښتونخوا کې ورنه دی وای چې بيد امن روان صورت حال خنه دي او امن روان صورت حال د خوالي د واجه خرابوالي د واجه باندې انتخابات یو سو میاشتې مؤخر کول پکار دي ټیک ته ودی شي له سبا هغه کس ته چې د حکومت د ریاست نمائنده لیا صاحب نه ته الیکشن ته درېږي نه زو درېږي مانه دا عام خلک درېږي کوم چې پروګرام جوړ شي سو درېږي هغه پوه شو کار پوه شو لیا صاحب اور ریزن ده تر تر تاسو وځ در کوم مولانا فضل الرحمن صاحب وایي چې پیډي خان کې د شپې پولیس ته چې ګرځي دي طالبانو چې کوم چې پوسټونه جوړ کړی ها ها نا هغه وایي چې د دې وجه نه د سور دي حال نه انتخابات مؤخر کړی شي فل حال ټیک ده بیا به تاسو پته امیر مقام صاحب هم بل ډاون ته انټرویو ورکړی و او پاګه تړن ته چې بای زما خو موسم زما په شانګلاو په مانسیرا او په دې ځای کې خانه ای البته زما ورته واره په پیوزي
او به دا مول لري چې به د موسمیات باندې چې ماکم دغه پیشګوئی دا وی راغسته دا نو چې پارت فرارې باندې به ووره کی نو نه دای ته خو اسانه خبره ګوره الیکشن کمیشن اف پاکستان دې سيو کې چې غلام علي صاحب زوی چې وی الیکشن د ودري خلک دا وو پاره حلقې د انتخابات ملتوي کی مولانا فضل الرحمن وی چلته کم دے کی امنی الته دیو کی انتخابات د مولانا فضل الرحمن سے د حلقہ چ د خلیف ری دی خبر اور الته د انتخابات نے کی امیر مقام سے تو ہے چ تپ شانگلہ کی تا د وری تکلیف تے نو تو پاگی بانے د ټولی صوبے انتخابات سنگ ملتوی کے تخپل حلقہ کی درخواست ور کا پر خٹک سے چ د نوخار یو حلقے د پارا انتخابات ملتوی ول درخواست ور کی نو خپل درخواست ور کی چ بس نہ کو مدد دے سوری زرداری سے وی انتخابات مؤخر غلام علی صاحب وی دم نامند وجه نه نو شریف گروپ هم دا خبر کوي مولانا فضل الرحمن صاحب وی چې انتخابات ته هم نامند وجه نه مؤخر امیر مقام صاحب د نون لیک سوي سره بالکل هغه وی چې انتخابات دې مؤخر کړی شي پر اس خاطر کوئی زغبت دې خلاف درخواست ورکوم ورکړې دې الیکشن کمیشن اف پاکستان الیکشن کمیشن اف پاکستان چې انتخابات دې دا هم نامند او د مور مختلف وجوهات په بنا باندې بلکې محمود خان صاحب خو هغه ورځ ګلم کړي و چې زبر د پی ټی آی الیکشن ته درېدل او مال چا مقرره نکړه افتاب علم ورک یو کس ته او هغه پر اسلام آباد های کورٹ کې درخواست جمع کړی دی او هغه ویلی دی چې دغه کې په پاکستان کې ما ورېدلی دی هغه وی چې لکونو افغانانو ته شناخت دی ګورونه جوړ شوې دي نو لومبه له پاکستان دا ډیټا صفه کړل شي ځکه کله انتخاباتو کې افغانانو ورته چي نو دا انتخابات به مشکوک وي د دې وجه نه دی دا انتخابي شډول دی جاری نه کی انتخابات دی مؤخر دا دی مؤخر کړی شي څه چې د میلې ته خطلې کنا د سرو میلې ته بالکل یو خدای دا عام دي سرو اختر په اختر زول هسه که څه ته داسې ملار لار شه د سرو میلې کی بے پارې نه یا بس ته ته ټیکسی سټاند ته لړ سرو میلې خو لا بیا هم دغه دی خدای دې نه کی خدای دې زستر ته ټولو خلکو ته آسان چا سوا سهار دی د دې لیډینګ هسپتال له ګیر چاپیره مختلفو ځایونو کې امبولانسز ولاړ دي او دا لري باوروزی پر سټینډونو کې دی ولاړ دي ځای څه تاسو خبر بالکل او دا لري دلته وزي او یو سټینډ ولر دی وای چې زه زما مانسيره ته مړې را سره دا مړې پر سره پسو یو سي مړې نه دی شوی صرف دا دی دلته وای نو به توي 2500 روپۍ اره یو 2500 روپۍ 1000 روپۍ دا براکه دیم له چې ورش دیم مې ته ير ولاغه خو ته ډېر خویل دي ان الله راخد دول زر روپو نه کما نه ده دریم له چې ورش ير ورجان چې دین په لاس او خو ته ګای کې په لاس نیمې نه په لاس باندې سلار شو بالکل ته به بل له تر شي خبر بازار له تر خبر بازار په اړه کې به هم دقه لاس دول اس کې بتاته یو ریټ چلی گیا دی بل له تر راشه بالا یې سار له تر دلته به لاس او دول اس چلی گیا تب حیران پاتې شي چې دا څه چل دی ما چې کله دوی نه تاسو کوم دوی واتس اپ گروپ ته پاره کې او کاسو چې مړې شوه دې او مړې وډي چرته ځای ته مان سي ریتا لزر روپۍ مو ته ویلې دي دې نه کم لاړ نشي طالب ځای ته مختلف څو پر ته دولس لاس دولس لاس دولس لاس په دې کې پتا تر تا وی تب مجبور شي چې دا دې له واخ بل لاره شته دي حالانکه تا ته پته چې دا ټوله لار باندې کم دي د شپږ شپږ نیمو زر روپو نه کومړه سره کوم کومړه به دې سره ولې نشي بالکل او دغه لسپینزل لس چې کوم امبولانس ول دی غی خپل منس کې ګینګ دی وی فیصله کړی دا پولیټیکل ګینګ دی زرداری صاحب وی انتخابات دي نه کی یاد لپه یو لړ خرا تاو شو غلام علی صاحب دل په بل لړ خرا تاو شو یم نو امان نه دیخه بل لړ خته مولانا صاحب وی بډی خان کې کوم دی دا چل دی بل لړ خته امیر وقام صاحب وی موسم دی بل لړ خته پر وس هټه کوئی شیډول ټیک دی حلقه حلقین ټیک شوی بل لړ خته افتاب علم ورک چکر دے پا بلن اخرتاو شوی چیم افغانان نانوت سید سید دا هر علاقتا سیستا خلی حاسب هاگا امبولنس و واتس اپ گروپ دے چی پاگی کی چو ویلی چی مڑے شوی دے و مڑے من سیرے تروان دے خبر پا لطول و حالاتو کی چکم دا دادا چی دا دے انتخاباتو دا مؤخر کول کوشش دے استا دا خبرہ وقتی چی تا سوکڑا چی نزو ما رور دریگی نزو دریگم نمی پلارو دریگی بیا منگتا بسا مسالہ دا دا سوال چې زکه له ځان نو کوم چې ټیک دا نه زاید ودریږي نه زاید پلار ودریږي نه زاید زوی ودریږي به څه وجه ده وجه زاید سب د دوی نو وجه د دوی په مقابله کې پاکستان تحریک انصاف ته دوی کوشش وکړ لومبه د نو مې په حادثه کې دا غوې د ګیرولو په هغه کې هغه شان ټریپ نشو نن
سهیل وړای په خپل کالم کې لیکي چې نون لیگ چې کوم غیر کار ته وي چې کوم دغه کېږي چې تاسو خو چې په 2017 کې موږ د سزاګانو شروع کړو موږ خو په روزانه په بنیاد سزاګان راکولې اوس خو چې کوم دی پی ټی ای له تاسو سزاګان نه ورکوي هغه ته چې پی ټی ای خلاف کیسه ځاګه شان او سدي سې کړی اوس ایشو دقه دا چې پروان کال کې انټی کرپشن ډپارټمنټ سکم 200 اف آی آر درج کړی زیات سی سکم 200 اف آی آر سکم نه په خبر پښتونخوا کې انټی کرپشن ډپارټمنټ ډیر کړی د حیران ته خبر ادا زیات سی په دې کې 160 اف آی آر سکم دی دا نو مینه پاس درج شي ور زیات سی دا نو مینه پاس درج شي ویني بل څو نو سره کنه ټک شلو ور اوس او په 165 اف آی آر او کې 98% اف آی آر چې کوم دي زید صاحب دا د پی ټی ای خلاف کړ شي ګور له حساب زه تاسو ته وایم سکم 200 اف آی آر کړ شو دي سکم 200 اف آی آر او کې زید صاحب زه ته بیا وایم په 2022 کې د دې اف آی آر تعداد 45 یا 41 دی اگر تاسو صاحب د 41 ته 45 ته پورې د اف آی آر تعداد 165 سکم 200 تر رسیدای زید صاحب حد دی دی وړ خبر دراته شو په یړ خبره راګیر نکړل وره تو شخانه کې سي پیراوا چو په تو شخانه کې اس کې لاړ دي سايفر کې سي پیراوا چو په سايفر کې اس کې چکم دي هغه گیر کړي ایشو دا نه چې پاکستان تحریک انصاف ما ته تو ویل چې د شرف زل مروت پشان کا زی او د هغه تقریر نه حد وڑا هټ کر داغه جلسې ته دراتلو حال وګوره چې کله دا په جلسه کې انټر شي دا خلک لګه د هجرې اسوات کولای ګوره خلک خو چې دی کنه له حساب خلکو بسر سره کوي کنه خلکو ته بسوي مسله دا له حساب چې تاسو څنګه خبرو کړ ګوره دا اول خو زما په خیال باندې چې د پی ټی آی کم مقبولیت تیار سچې دي ټیک ده دا چې دا په کومه طریقه باندې ختميږي دا د ختمولو یو لار نه ده بالکل نه ټیک ده دا په دې طریقه باندې نه ختميږي کسو کې ختمي ټیک ده بل خبره دا ګوره چې مونږ ته پته ده چې د عمران خان سه لس کال چې په دې خیبر پښتونخوا کې چې کوم حکومت شوه دی مونږ له دوکه سره توې مچ د ادارې راکې لیکن انټی کرپشن مونږ له دوکه راکې بالکل دوکه مونږ له سره راکې چې په دې لس کال کې چې کوم دار بونو روپو کرپشن شوه دی غته پرې خو دوه تر علي ته چاته نوکری دی او کس لور کړي او چاته کلاس 4 دی پرتی کړي دا ته مونږ سره دوکه کې کنه دوکه ته مونږ سره داسې کې چې تا اغا دار بونو روپو کرپشن تا پرې خو دو اغه چې یو یو کس کم کرپشن کړو تا به ماته ویل بی ار ټی داسې دا ملم جب داسې دا پلان کې سیکریټری دومره پیسې اور کې یو پلان کې ډی جی په دومره پیسې راځي او پلان کې ډی چو په دومره پیسې راځي پلان کې ایجوکیشن ډایریکټر دومره پیسې اور کړی دی پلانکی ډاکټر په دومره پیسو راغلی دا ټولې خبرې وي ٹھیک شو دا هغه خبر وړو پته ونه لګی دا مونږ خدا ویل چې مونږ واپ دا مونږ خدا دا وکوله چې د پی ټی حکومت ختم شي دا ټول وزیران چې دا په جیل کې دي ٹھیک ده کنه نه حساب مونږ ډونه کته چې څوک جیل ته لاړ انټی کرپشن یو پوسپوسی غونډه کې اف آی آر درج کی ساره زمانه تو شي خبره ته کوم خبره او خبره ختم شي هر چا دا پته ده چې انټی کرپشن څه دا غسه حیثیت او دا غسه کردار دی ٹھیک شو خلکو ته پته ده نو د دې اف آی آر هم خلکو ته دا دوکه موږ سره څنګه وشو دا دوکه د څه وشو چې اې د انټی کرپشن مشرانو تاسو چې دا 200 اف آی آر درج کړی نو دا 200 اف آی آر خو تا جالي درج کړی کنه نو خلکو ته پته ولګی چې دې سره غو ظلم وشو خو تا څومره ظلم وکړ چې تا د دې د عربونو روپو غ کرپشن چې کبه دې صبح کې کم شو د پرویز خټک سه په دور کې د محمود خان سه په دور کې ٹھیک ده هغه کرپشن باندې تاسو ترګه پټې کړې او تازه نه غرض کو او موږ سره د دوکه وکړه ٹھیک شو او عدالتونو ته چې دغه کیسونه لاړ شي دا برابر شي له حاصل دا ټول دوکه دوکه چې دا موږ سره دا زمونږ د مشران چې دا دا وجه ده زه به په مختصر دغه ویم دی وخت کې پاکستان او دغه ادارې هغه روایتي کار کوي چې زمونږ په کلی کې وکړه په خټونو کې منګونو شو نو کټمل چوتو نو هغه کې به مشرانو په اکثر وب ګرمې کړي او هغه په واچو دا غي سره به مونږ کافی ده پوره ختمې دل دا ډېر روایتي طریقه بیا مونږ هم د دې سره عادت شو مونږ به په دې ګرم وب نه ختمې دل په دې لپاره مختلفې او هغه به اپډیټ کېدل کوم کو سم هغه ګرمې وب پنګو مونږ نه چون مونږ په دې نه ختمې یقین ساتي کړه غي روایتي طریقې کار کوي چې د دې سره د پاکستان تحریک انصاف کارکونان ختم شي انا ختمې دا د زبوند د پروګرام ماخاز دی پروګرام د نخ منظر روان دی د نګران صوبای کابینه اجلاس نه شوه ډیر خولي خولي خبرونه دی پکې
دغه کلی خبرونه به تاسو خبرو او حیران بم پاتې شي وای حیران ته خبره په کیسه ده پریشان ته خبره سره اب تراتلن کې سیګمنٹ کې وایو موږ سره اوسې راځو دی وړ شاند به رست ویلکم بیک ټو دی شو ولید صاحب نن د خیبر پختونخوا د نگران کابینه اجلاس شوه دی ولسم اجلاس او غلی ولسم اجلاس اسه د اجلاس ته کتلې ده تاسو په پته چې پاری کې څه شوې له هغه سپټون کې زما بیت نه ده نو زه په ډېر انټرست نه یم زه به تاسو ته خبر لکه کله چې خلکو ته ډېر دا غي چې را د صافیان خو بار سره خبرې له هغه سپ خود سه نه کنا هر سړی خپل فیلډ نه خبرې دا غي نه سی وانه خبر نو زم سره خپل خبر خیبر پختونخوا د کابینه اجلاس شو پرې کابینه کې ټول لغټه فیصله چې کوم هغه دا وا چې موږ با د ملکان لیویز چې کوم ده دا با هغه پولیس ته زم کول زم کول ټیک شو او دې په حق لوم باقاعده فیصله کوم بکو بالکل آل ته بزان ته ډیپول ډی پی او لګیا ملکان کې بدا سیزونه ختم شي خدا فیصله نه سو خبر نشو مؤخره شو یس ځکه چې غوونه شو که شمه به نو به من ته ویلې مؤخره کړه پوسپون چې ته وي ټیک شو هغه فیصله ونه شو لاله اې کیسه ټکنیکی مسائل لې کاغذی مسائل لې پکې چونکه تاسو ته پته ده د اجلاس ابله پیر ابله هفته کې راغوښتل شو په دوه تاریخ باندې غلیبن اوس تاسو ته 2 دسمبر باندې خو بیا ملتوی کړی شو اوس شو دا بیا د الیکشن اکټ 2017 او بیا د الیکشن په حق لا چې کوم بایلاز دي پاره کې سیکشن 14 او سیکشن 4 الیکشن رولز چې کوم دي الیکشن رولز چې کوم دي پاره کې سیکشن 4 او سیکشن 14 ادوانا بالکل وضاحت کوي چې نگران حکومت با صرف او صرف د روټین بزنس کوي بالکل ضبط اخلاق ته دغه کنه نه فار زلک تاسو ته بیا الیکشن اکټ 2017 او داغي متعلق جوړ شوی رولز او بای لاز چې کوم دي هغه باقاعده د وضاحت کړي دي چې نگران حکومت با صرف د روټین بزنس کوي دوی نوی منصوبه شروع کولی شي نوی سا پروگرام شروع کولی شي دوی به صرف او صرف د الیکشن کمیشن سره تعاون کوي د انتخاباتو په شفاف او غیر جانبدارانه په دې یو کال کې دا دوه پیری دا ضابطه اخلاق جاری شوی دی د دې په حق لکه موږ وګورو نو خبر پښتونخوا نگران حکومت د پیر پورس باندې چې کوم دغه اجلاس وشو د پیر پورس په اجلاس کې زمنګ د خیبر پختونخوا نگران کابینه او زمنګ نگران وزیر اعلی هغه وی چډیر زر به موږ په خیبر پختونخوا کې خوشحال پاکستان پروګرام شروع کوو دغه تحت چې به موږ زراعت او په مختلفو مدونو کې 5 لاکھ خلکو ته روزګار ورکو نمبر 1 موږ به داسې اقدامات کوو چې د امن او امان صورت حالم خوشي او مالی معاملات هم ټیک شي او منګ به چکم ده د ګډ ګورنس چکم استراتیجی دا هغه ډیولپ کو 5 لاکھ خلکو ته روزګار ورکړي دا به ورکړي دا هغه نگران حکومت چاته چې ویلی شوی او چې تب صرف او صرف د معمول کار کې کولیا صاحب د ضبط اخلاق چې دی وزیر اعلی چې چا تقریر لیکو هغه د ضبط اخلاق نو پړو کړی دا ضبط اخلاق اوس وی وزیر اعلی بل بدی تقریر نه کوي تقریر نه دی دا کابینه نو خو ما چې بل بدی خبره نه و بس هغه ته د لیکل شوی کنه دا هغه نگران حکومت دی چې پاره کې اعظم خان صاحب ناستو کله ناغه د شلو او بروپو مفت وړه تقسیمه وال زکه چې هغه خلکو ته ویل چې تاسو ته د وړو سره ضرورت دی خو دا هغه نه چې به کله د انتخاباتو ته پوس وک ناغه ویل یاره کله به ویل لور غدا فیصله زم دا فیصله اختیار زموږ سره نه دی د انتخاب فیروز جمال شکا کا خیل ته کوې او دا اختیار زموږ سره نه دی اختیار د دې فیصله به څوک کوي چې الیکشن کمیشن اف پاکستان موږ خو به معاونت ته ناستو د خیبر پختونخوا نگران وزیر اعلی ما دو تقریرونه لایو واغستل په خبر پریس کلب کې او په وزیر اعلی هاوس کې او په دوانو تقریرونو کې هغه تقریبا د 10 نواله د 19 منټه پورې کوم تقریرونه کړی دي په دې دوانو تقریرونو کې د الیکشن په حق لاغ سنگل ورډ نه دی استعمال کړی اصل کې له حساب ګوره تاسو ته ګوره زړه روزونه لګیم چې نور خلک نور اطلاعات چې کم دي هغه دادي کم زنه چې خلک خبرې کوي ٹھیک شو داغه جن خبره دا کیږي چې الیکشن نه کیږي یو دا یو پوینت
دویم پوینٹ دا بیانیږي چې را دې سیټ اپ کې چې نور څه خلک را روان دي او نور سیټ اپ را روان دي ٹھیک شو په دې صبح کې معمول کې خو پورا ککر سے پوخ ناشته ٹھیک ده ککر سے بار چاته قبول دي دا ویل کېږي له حساب چې را الیکشن چې دا نه کیږي خلک دا وایي او دا اطلاعات هغه خلک دا خوري کم چې کم ځای نه چې خبرونه راوځي هغه دا خبره کوي چې یاره نه کیږي انتخابات نو زما په خیال باندې یا خو داسې کار شوی دی چې وزیر اعلی صاحب ته چا دا سټېټمنټ ورکړی دی یا دا سټېټمنټ هغه په کابینه کې اړو دا خبره نه ده کړې ٹھیک شو او بار چې دی وزیر اطلاعات صاحب چې دی د پیشنه پشم خان جوړ کړی دی ٹھیک شو لکه چې څنګه چې جوړی هغه له هم چا تقریر لیکلی بس هغه جوش کې راغلی انفارمیشن افسر هغه بس څنګه چې منتخب وزیر اعلی له تقریر لیکو همداسې هغه لیکلی یا خو دا یو پوینټ دی او یا کپل بدی دا خبری شوی او حقیقت کې دا خبری شوی نو بیا خو اومغه شند فارموله دا چې الیکشن نه کیږي او کیسه چې دا ډېر وګدار روانه ده او دا به کال دو کال یا درې کال ته خبره یا را روان ګوره له هسه ما ته چې کوم کاری کنه زه چې خپل اسه تجزیه کوم پاکستان کې جمهوریت او کاز او کازی فزیسا دا دوه یو ځای نه چلی کې له هسه دا نه چلیږي چې انتخابات به وشي او فایزي صاحب به چیف جسټس وي خلک دا غواړي چې دا خبره ستمبر جون اګست جولای اګست ستمبر پورې دا خبره وځنډولی شي چې دا لاړ شي چې دې لاړ شي بیا ریګینګ کیږي کار څه کیږي څوک به آواز نشي اچولی ځکه چې ورپسې دویم نمبر جسټس اعجاز الاحسن صاحب دی هغه بیا دومره نه خفه کیږي مطلب دومره پروا نه لري که نه هغه کله ګوره یو شان سټېټمنټ ورکړي تاسو ته پته راغ ورځې هغه سټېټمنټ وکړو اوس وختي تاسو وویل سټېټمنټ یې بدل کړو ٹھیک ده نو دا غنه دومره خطر چاته نشته دي زما خپل خیال له لحاظ سره سیستم کې باز چې دي بار کوګ لرګي دي لکه تاسو ګورئ په 2011 کې یو کیس داخل شوی دی 2011-12 کې د بټو صاحب دغه حواله سره او هغه کیس اوس روزي ٹھیک ده کنه پاره کې عدلیه مثال په تور باندې کې عدلیه وایي چې دا مخکې خلکو ویلي چې دا یو قتل وو که اوس وایي چې عدلیه دا یو قتل نه سبو شي له لحاظ سره لکه سب او سفر اکبر راشي بلا سب وشي دا تاريخي حواله به وای جوړ شي منل چ واقع دا وخت ما په تهديدي تور راشي چې او خپل غلطي په خپل ټول دنیا کې امریکا چې د هیروشي ما غلطي مني او التمافي غواړي نو دا سد یاد پرل هاربر غلطي مني جاپان نه مني او به تاريخي ريفرنس په تور استعمالي پلاستیکو گیس ته ولې کیږي د کرک خلق په دینه خبري اړي رجيبه خبري یال ته خلک گیس په کرک کې ډک کی شاپر ته ډکیو ته شاپر سده مړ وړو کې نه یا کېلو دوکه نو ګټ ګټ شاپر به په کمرو کیږي به هغه کې پایپ ور کړی دا هغه نه گیس وباسي هغه د لاس پرون شل ما شومان سوي دي په کرک کې په دې باندې خبرې کو موږ سره یو پروفیسور صاحب هم نه ابم په دې خبرې کې رازو دی وړي شان نه بیرستو ویلکم بیک ٹو دا شو زید صاحب تاسو ته پته ده په کرک کې هلته د ګیس سیپیجز وي مطلب د وړې وړې چینه شانته یو قسم له هغې نه ګیس راوځي یا پایپونه پنچر شي د هغې نه ګیس راوځي او بیا دغه ګیس خلک په غټو غټو شاپرو کې ځان سره یو ځای کوي او بیا په کورونو کې پکې پایپ ورکړي او دغه ګیس استعمالوي بعضې په کمپریسر هم ډکوي لحاظ صاحب او باقي دا خرڅوي منګه چې څنګه سلندر وړو غیدا کشن شاپر وړو او شاپر کې وتر او دا شاپر به کمره کې خي او دې کب چې کله ور ته ولګي نو دې پرون شل ما شومان د دې نسوي او دا دغه شن شاپر لګه د پکو د پاسه چې دغه راځي کوم کور راځي یا فریج د پاسه چې کوم کور راځي دا غټ شاپر دې نه پټ او دې شاپر یو پروفیسور ډاکټر تحمید الله صاحب زمون مشرم دې د استاد حیثیت لري د برن سنټر په خبر چې کوم د حیات آباد میډیکل کمپلیکس سره جوختا د سوزیدلو خلکو لپاره اداره دا هغه مونږ سره ده ډاکټر صاحب السلام علیکم وعلیکم السلام ډاکټر صاحب ډیر زیات مهرباني ډاکټر صاحب دا پرون د کرک والا دا پیښه شوې ده جی زموږ غوډیر خلکو ته به یقین ناراضي مونږ خو یا ګیس په سلندر کې لیدل دي یا هم د سی ان جی پکیټ کې قتل دي جی یا هم په پایپ کې قتل دي مطلب او هغه ځکه چې راځي نو مونږ ته بارخ کاری جی د پلاستیک والا د ګیس څنګه یو داسې قصه ده جی دا حادثه پرون په کرک کې شوې ده او په کرک کې چې کوم د ګیس مین پایپ لاین دی جی
هغه کې په یو خاص وخت باندې د پريشر په وجه باندې ګیس زیات وي جی نو بیا دغه مقامی خلک چې دي خپل ماشومان لیږي چې په دغه پالیتین بیگز کې دا ګیس جمع کی او دی دا راوړي ٹھیک او دا هلته یو روټین پریکټس دی چې د ډیر وخت نه روان دی جی پرون په دغه حادثه کې تقریبا شل پنځیش ماشومان چې داغي عمرونه د لسو کالو نه والا تر شپاړسو کالو پورې دي دا ماشومان راغونډو او دغه د پالیتین بیگز کې دا ګیس جمع کاو جی په دې کې اچانک پاغې کې دماکاو شو او دغه شل ماشومان چې دی دا جوبل شي په دې کې لس ماشومان چې دی هغه په کوهارت کې ایڈمټ شو هغه دومره زیات سیویر نو نو هغه هلته پاتې شو او لس مریضان چې دی نو هغه برنز ان پلاستک سرجری سینټر په خبر تراله ٹھیک ده پاغې کې پنځه ماشومان چې دی نو هغه په شاک کې واغه ټایم کې هغه بیا آی سی یو کې ایڈمټ شو هغه کې یو ماشوم نن سحر وفات شو دا باقی چې کوم ماشومان دي دا هغه په برن سینټر کې ایڈمټ دي ٹھیک شو ڈاکٹر صاحب ڈاکٹر صاحب دا ته تاسو خو چونکه دغه هسپتال کې تاسو خو ډېر ایکسپیرینس یو خو په هر کال په دې جمی کې دا مسلې چې دي دا ډېر شدید شي او بل سر خبره دا چې کوم اداري دي د اګاهې د پاره نظر خبره دا غي خوم سر کردار مونږ نه مخنیوي د پاره او روکتام د پاره سر کردار نه او بل سر دا ته وې چې را په پېخور کې لکه مثال زمون په صبح کې یو سړې وسوځي مونږ ته خدای او نارمل غوند کې روټین ښکاری زب سړې وسوځي نو سر دا چې څومره وسوځي بیا د ژوند په خطر کې شي او بل سر د چې معمولی وسوځي نو د تاسو نه چې علاج کې څومره وخت دی فارغيږي وي کلونه په دې لګي سر خو ډاکټر صاحب د دې سر راته وای دا کوم د کرک حادثه چي دا جی جی د شاپر خودل تام ملاويږي مطلب اړو سسته ده بالکل د دې شاپر مبارک چې کله موږ تحقیق وکړو نو ماته دا پته لګي دا چې په پی خبر کې دا عام ملاويږي جی نو زما دا خاص دې چې په دې باندې د حکومت د طرف نه پابندي ولګي ځکه چې دا ډیر زیات خطرناک دی د عوامو لپاره جی او دا نه صرف چې په کرک کې استعمالېږي بلکې زه خبر شوم چې دا دلته په پیښور خار کې دنه هم استعمالېږي ٹھیک ده او د ګیس سلندر څنګه چې تاسو خبر وکړه زاهد صاحب خبر وکړه چې دلته په پیښور خار کې د ګیس سلندر د دکانونو په منځ کې پراته دي الته د یو سلندر نه بل سلندر ډکیږي او د دې نه علاوه چې کم زیات د فکر خبره دا غدا دا چې د حکومت د طرفه د ماشومان په وینځ کې د ګیس سلندر باندې پابندي ده بالکل دا غي باوجود د اویا اتیا فیصد د ماشومان په وینځ کې د سکول په وینځ کې دا د ګیس سلندر د استعمالي بل ډاکټر صاحب ته دې سره تاسو په زمونږ پبلک ترانسپورټ کې مام دي جی مطلب زمونږ پبلک مردان ته چې 400 ته سواد ته چیزی اي کې درې درې سلندر په اف لانګویج کې دي ما کچې و شي بس مونږ د انتظار پک اور زمونږ کاروي کو بیا اگزاکټلی بدی کې چې دی نو لکه مونږ دا خبره کو چې کم دلته د ګیس لو شیډینګ هم ډیر وی نو مونږ سره بل څه اپشن پښتنه خو سیوای د ګیس سلندر دی هغه به خلک استعمالي هغه کې به صرف دا احتیاط پکار دی چې د ګیس سلندر چې کم دی یو هغه د کوالټي والا خیال دی ساتلی شي بل دا چې دا کم د دې مونږه آمد او رفت د ګیس د سلندر هغه کې لګون دي چې کم سټانډرډ پروتوکول دي چې هغه بنده فالو کی او دا د ګیس سلندر په کچن کې استعمالېږي نو د کچن نه بهر کې خو دي شي کوم دا نه خاص ته دا بلاست کیږي نو زیات نه زیات دیوال وو غورځي کډکې په مات شي انسانان خو بچ شي بالکل بالکل او سر دا دلته دا زید صاحب چې سوال سره چې کوم چې سمره بیا وخت لري خرچه پر راځي لک په دې به خبر ده چې دا خو د کرک خو یو حادثه وو زما په خیال نن د خلکو نه هیر را اگزیکټلی دا به زما د خلکو نه دا به د سمره وخت علاج سمره ګران دی سر دا اسانه چې کومه فارمولا دا غدا د کده انسان وجود یو فیصد اوس ولي خو دا یو فیصد د پاره بده دوره د هسپتال کې تیرې ٹھیک ده او بل چې د انسان وجود په ځوانانو کې که دیش په ساده نزيات او سوځي نو د مرګ امکانات ډیر زیات شي ٹھیک دی او په ایکستریم اف ایجز باندې کله کله ډیر ماشوم دی یا ډیر ضعیف عمر دی نه کی پینزل د سپیته د وجود کو سو دی نو په دې کې د مرګ امکانات ډیر زیات شي ٹھیک دی نو د دې بیمارو د پارا لکاول د زخم علاج دی چې کله زخم جوړ شي
نو بیا د علاج دویمه مرحله چې دی هغه د ریهابیلیټیشن دا او هغه په کلونو باندې روانې او که موږ صرف اعداد او شمار وګورو نو په هغه کې یو مریض 15-20% سوځېدلی وي او د ده زخمونه روغ شي نو د ده په باقي علاج باندې د دوو کالو نه والا تر څلورو کالو پورې ټایم لګي او په ایوریج که تاسو وګورئ نو د ده د اوو نه تر لسو پورې اپریشن کېږي. ٹھیک دی جی. لکه سر ژوند دی بالکل تباه شي سر. بالکل د دې داسې دین چې که فرض کړه د برنز بهترین علاج هم وشي نو دا انسان چرې هم هغه سټیټ ته واپس نه شي تللی څنګه چې دی د حادثې نه مخکې و. د برنز صرف یو علاج دی او هغه دی پریونشن. او بل د علاج باندې که ستاسو 100 روپۍ لګي نو په پریونشن باندې ستاسو صرف 50 روپۍ لګي. دې کې پکار دا ده چې موږ په اسکولونو کې په کالجونو کې په یونیورسټو کې خپل سټوډنټس او خپل فیکلټی ممبرز عام پبلک په دې باندې دیتا دا پوهه ورکړو او دغه احتیاطي تدابیر چې دی په دې باندې عمل کړو. او سر دلته یوه خبره زه کول غواړم. جی جی سر. هغه دا دی چې په دې ملک کې چونکې د ګیس لوډ شیډنګ کیږي او خلک د کورونو ګرمولو دپاره د کمرې د ګرمولو دپاره د ګیس هیټرز استعمالوي. دا ګیس چې دی نو تاسو د شپې ولګاو د شپې منځ کې ګیس لاړ شي او سهار بیا ګیس دوباره چې راځي نو دا ګیس په کمره کې جمع شي. سهار چې هر څوک پاڅېدل کاغه لایټ آن که چا ماچس بل که او که ایون ستاسو په ټلیفون باندې کال راغې هغې سره دا بلاسټ کیږي. نو زما خواست دا دی چې څنګه موږ د کور ور بندو د شپې دغه شان د یو کس ډیوټي لګول پکار دي چې هغه بهر لاړ شي او د ګیس کم ویل دی هغه دی بندي وال بند کی. بالکل ډیره زیاته مهرباني پروفیسور ډاکټر تمیز الله صاحب د پیښور مشر ریستاسو ډیره زیاته مهرباني د رائے را کولو نه نخې منځ هم د قمره زید میرخیل صاحب له حضرت اجازه ترکې الله پامان.